نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم موج نن دلتا دي كولاتي تحصيل په حواله سره دي جمعية علماء اسلام چونکه موج کاندیدیت التا خپل نه ده درولای او اول نموج یو مشاورت شروع او چونکه پاکستان مسلم لیگ نون چکم ده هغه موږ سره د پی ډی ایم حصه دار هم ده او نن سبا د موږ سیاسي جدوجهد هم تقریبا یو جای ده نو اکبر خان مخکې هم د خلکو خدمت سره یو کلاچي کې او بل مخته هم موږ دغه امید لرو چې دوی به د کلاچی خلکو خدمت کوي او ټول جماعت دا اتفاق و اکثرو ملګرو دا اتفاق و چې موږ د دوی حمایت وکړو نو نن زه د جمعیت علماء اسلام ډیر اسماعیل خان سینیئر نائب امیر په حیثیت باندې د اکبر خان حمایت کولو اعلان کوم او ټولو ملګرو ته دا تاکید کوم چې د جماعت فیصلې دا داستا لکه چې د مرکزی جماعت یا صوبایي جماعت یو فیصله وي نو د دې به پوره پوره پاسداري کوو ده سره به داسې امداد کوو لکه څرنګه چې خپل امیدوار سره موږ امداد کوو نو زه به ټولو یوه ملګري نه چې د جمعیت سره وابسته ده جمعیت نظریې سره وابسته ده او کارکن ده یا هر لیول سړی ده چې هغه د ده چې کوم مهم ده هغه خپل واخلي او د خپل مهم په حیث وچلوي او د ده کامیابي لپاره چې څومره کوشش له موږ ملګرو کېږي هغه وکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د عبید الرحمن صاحب جمعیت علماء اسلام ډیر مشکور یم چې دوی دغه الیکشن کې چې کوم بلدیاتی الیکشن دی دوی غیر مشروط طور باندې د زموږ سره اتحاد اعلان وکړي جی په دغه باندې زه او د موږ مسلم لیگ نون ټول جماعت چې کوم دی کول پارټۍ د دوی مشکوره ده جی نو څرنګه چې دوی وویل چې دوی اول د علاقې د خلکو خدمت کړی دی یا اوس هم امید لرو چې دوی به د خلکو خدمت کوي نو انشاءالله تعالی جی دوی ا د دوی ملګری چې کوم به موږ سپورټ کوي په دغه میدان کې نو انشاءالله موږ به دوی نه نا امیده کوو دوی ته به چې دغه نه جوړو قدرمند اوسئ زه د ټولو ملګرو د جمعیت علماء اسلام د پارټۍ د ټولو قدرمنده یم ستاسو د الله عزت وکړي ډېره مننه.